بسم الله الرحمن الرحیم زمانو محمد جمیل دی زه د خیبر پختونخوا ګوډ ترانسپورټ صوبایي صدر یم پورا پاکستان ترانسپورټرانو ته او خاص کر د خیبر پختونخوا ګوډ ترانسپورټرانو ته د دې ورکوټ اختر مبارکي ورکوم کوم چې روزه تیره شوه په دې روزه کې د کرونا دا مسله پورا پاکستان کې ده د دې د وجې نه پورا عوامو ته چې کوم ایس او پیز د ګورنمنت د طرف نه دي د سټیټ د طرف نه دي هغه فالو کوي ځکه چې دی د کوم خبرې د کوم کارکردګي چې دي د زموږ په فیور د پاره دي د عوامو د فیور د پاره دي زموږ غریب خلک ته دا نشي برداشت کولی د دې سره تعاون وکړي او موږ سره تعاون کوو د دې نه علاوه دا وخت اختر را روان دی نو په دې اختر کې هوایی فایرنګ سره د ډیر جانی نقصانونه کیږي زما پورا خیبر پختونخوا ته خاص کر زم پر پختونو کې دا مسله ډیره زیاته ده دوی ته دا ریکوست ته چې به د اختر روان دی د کمې ډزې چې کوم خرچه تاسو کوي دا په خپل بچو باندې مټایانو باندې په جامه په هزار باندې په یار دوستانو باندې په داسې دغه باندې ولګوئ نو په ښه په کار به هم راشي که په ډزو لګوئ نو ډزو سره به چا جاني نقصان وشي نو د اختر د خوشحالي به بیا په غم بدلوي.